بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو لیکچر د پولیټیکل ساينس ته او د نن ټاپک ته ایډیالیزم او ریالیزم. د لومبي سمستر یا د دویم سمستر په کورس کنټینټ کې د ایډیالیزم او ریالیزم شامل دي. د هغې نه مخکې چې د پولیټیکل ساينس حوالې سره ایډیالیزم او ریالیزم دواړه د هغې تعریف وکړو. جنرالي که زموږ نه څوک تپوس وکړي چې ایډیالیزم او ریالیزم څه ته وایي د پولیټیکل ساينس نه بهر نو لومبي په هغې باندې ځان پوه وګورئ. ایډیالیزم هغه نظریه ده چې اټ بیسډ اپان our ideas and our thoughts. چې لکه موږ د دنیا ته په داسې نظر باندې ګورو کوم چې زمونږ د مایند پروګرامینګ شوی دی او زمونږ مایند سیټ جوړ دی نو موږ د دنیا د هغه شان ګورو. ګورئ چې موږ سوچ وکړو کنه نو دا ولې یو کس ته پی ټی آی خباټي ښکاري یو بل ته مسلم لیګ یو ته جې یو آی ښکاري نو بل ته ای ایل پی. دا ولې دا ځکه چې په یو داسې انوایرمنټ کې د دې سړي ګرومینګ شوی دی چې د یو مایند سیټ جوړ شوی دی او د په خیال باندې اوس دا یو پارټي ټیک ده. نو دا دې چې دا موږ د خبره کوو موږ زما په خیال نو دا زما په خیال او زما په فکر چې کومې خبرې دي دا ټول چې دا ایډیالیزم دی. د دې مقابله کې ریالیزم چې دی دا هغه وایي د خیال لا خبره یو طرف تکا د خپل سوچ ته خبره یو طرف تکا د خپل لایکس او ډیس لایکس چې کوم دا یو طرف تکا او دنیا ته داسې وګوره ایز اټ از څنګه د دنیا دا. د دې مثال موږ داسې وګورو کنه چې لکه اوس یو کس راپاسي او هغه وایي چې زه پاکستان کې چې د کمیټولي سیاسي پارټای دي سیاسي ګوندونه دي د دې تر اوسه چې کوم کارکردګي د هغې جایزه اخلم او ریسرچ وکړي او ټول هغه خبرې چې د دې پارټۍ تر اوسه پورې کوم کارونه کړي دي د هغې نه ولس ته څومره فایده شوې ده او څومره نقصان شوی دی نو هغه فایده او نقصان چې یو بل سره کمپیر کړي نو د هغې په بنیاد باندې بیا نتیجه راوباسي چې دا یوه پارټي دومره ښه ده او دومره ښه نه ده دا بله پارټي د دې نه ښه ده او یا د دې نه ښه نه ده. نو دا دی چې کوم اوس د کوم ریسرچ وکړو نو دا to see the world as it is دا هغه څیزونو ته as it is وکتل خپل لایکس او ډیس لایکس یو طرف ته کېښودل نو ځکه دې ته ریالیزم وایي چې کوم ریل ورلډ څنګه ده نو هغه شان هغې ته کتل هغه خپل آیډیاز پکې نه شاملو. اوس د پولیټیکل ساینس حوالې سره ایډیالیزم او ریالیزم نو ډېر اسان دی. ایډیالیزم او ایډیالیست چې دي ناول ګوري دا کانټ او وډرو ویلسن دا دواړه هغه کسان دي چې دوی د ایډیالیزم د نظریه چې ده د دوی ډېره پروموټ کړې ده. نو دوی وایي په دنیا کې تعاون سره لکه یو بل سره تعاون سره کوآپریشن سره امن کامیابېدی شي. دوی اصول باندې رولز اینڈ ریګولیشنز او لاز او قوانین ایتکس اخلاقیات او اکویلیټي برابري چې جسټس انصاف او هیومن رائټس انساني حقوق دې باندې ډېر فوکس کوي. د دې مقابله کې چې دا ریالیزم نظریه والا کوم دي نو ریالیزم والا میکیاولي نیکولو میکیاولي چې ایټالین پولیټیکل فلسفر او 14مه صدۍ کې تېر شوی دی او هابز دوی په دې دا ډېره پروموټ کړې ده. نو دوی په دې مقابله کې وایي چې نه دا د رولز او ریګولیشنز خبرې چې دي دا د اصولو د خبرې چې دي دا د انساني حقوقو د برابرۍ د خبرې چې دي نه دا په دې دنیا کې اوس کار نه کوي. دا هسې یوه خبرې دي دا د مایند هغه سوچونه دي. په حقیقت کې په دې دنیا کې د یو قوم او د یو ملک لپاره ټولو نه ضروري څیز دا دی چې هغه پاورفل شي. نو چې دې څومره پاورفولي اکونومیکلی چې پاورفولي پولیټیکلی چې پاورفولي هر لحاظ سره چې دې څومره پاورفولي نو بیا په دنیا کې د ده که بد کارونه کوي هغې ته به څوک بد نه وایي او د ده لکه مایک اسرائیل هغه خبره ده چې اوس هم چې د چا زور دی نه د هغه کور دی نه دی په دې باندې بلیف ساتي. دی نیشنل انټرسټ له قومي مفاداتو له زیاته ترجیح ورکوي او د دوی د پاور غواړي د خپل کام او د هېواد د ښې لپاره. د دې مقابله کې ایډیالیست چې دي نه هغوی د قومي مفاد په ځای باندې د ټولې دنیا د مفادو او د ټولې دنیا هغه جنرل انټرسټ چې دی نه د هغې هغه خبره کوي. بل پکې دا خبره ده چې ایډیالیست چې دي نه هغوی وایي چې د دنیا ټولې مسلې لکه نیګوسیشن باتچیت ډایلاګ مذاکرات ټو سالو د پرابلمز اف د ورلډ چې د دنیا کې کوم مسایل دي نو د دې وایي د مذاکراتو په لاره باندې حل راوباسل پکار دي او د دې د مذاکراتو په لاره باندې حل راوباسل وشو مونږه. خو د دې په مقابله کې ریالیست چې کوم دي هغوی به بالکل هسې خبره ده کوم د تر اوسه پورې د فلسطین مسله نه شوه تر اوسه پورې د کشمیر مسله نه شوه وایي اقوام متحده خو دې له جوړه شوې ده چې هغوی دغه مسلې په مذاکراتو باندې حل کړي. نو کوم دی حل شوې نو چې حل نه شوې نو د دې د وجې نه یوز اف فورس چې دی نو دا د پرابلم د سلوشن لپاره پکار دی چې چا سره طاقت دی لکه اوس امریکا د افغانستان حمله وکړه امریکا د عراق باندې حمله وکړه چا د امریکې څه نشو کولی روس ته هغه په یوکرین باندې حمله کړې ده. دا چې څومره یو ملک طاقتوري نو بیا د خپلې مسلې په خپل طاقت په لاره باندې حل کولی شي.
لکه چې اوس چین دی چې دغه اکانومي ډېره زیاته غټه ده او هغه یو لوی معیشت دی د دنیا، نو د خپل اکانومي د وجې نه دغه پولیټیکل پاور هم سیوا شو. اوس د مغرب ملکونه چې امریکې سره ولاړ دي چین سره دا نه غواړي چې دغه ایالات او تعلقات خراب شي. اوس د دې په کنکلوژن کې موږ څه ویلی شو، لکه که زموږ نه څوک دا تپوس وکړي چې دا ایډیالیزم دی او دا ریالیزم دی، خو دې دواړو کې اوس کوم یو ښه دی او کومه لاره اختیارول پکار دي، لکه د پاکستان لپاره کومه لاره اختیارول پکار دي. نو دا دواړه سایډ بای سایډ یو بل سره تللی شي اگر که دا مخالف دي، لکه څنګه لکه داسې چې د خپلو مسلو د حل کولو لپاره مذاکرات هم پکار دي، اصول او قانون چې کوم دي، اخلاقیات او انصاف او د هغې په خپل ځای باندې خیال ساتل پکار دي، او ورسره خپل طاقت هم سیوا کول پکار دي، او سیچویشن ته کتل پکار دي. نو کله به یو وخت داسې چې هلته به د مذاکراتو لاره خپلول پکار دي، او کله به یو لاره داسې چې هلته به د طاقت استعمال کول پکار دي. نو څه کوم دا دواړه د یو بل مخالف نظریات دي، خو د یو ملک لپاره ښه لاره دا ده چې هغه دا دواړه ایډیالیزم او ریالیزم سایډ بای سایډ وچلوي. بله ویډیو کې به بلې موضوع سره راشو. د الله